الصلاة بيا قاوش أبلغو تاسو بانتظاريو تاسو روانو إن شاء الله ممكن تاسم سيتن كده ده و خپل کوشش کوو دا روژه دا بس روژه خدا سي شي کړی دی چې روژه خو بس هر شی ګلګس کړی دی څوک مخکې او څوک وروسته اوس یو دوه درې منټه فرق هم کې وین شو ویلې څه کنه موږ په ټیم پروګرام شاټاو بس ټیک لیون دی مړه څه مخکې او څه وروسته مرګي اوس ودرمو روان شو کسو پروګرامونه عبدالله بلاوال امر الله وتعالى عبدالله بلاوال بلاسی کردار سکڑا ہوئے وٹ رابا کے نا مانا عبدالله السلام علیکم عبدالله خیئے جوڑے تکڑے عبدالله سے رسا کرا مگا السلام علیکم مالک سے علیکم سلام خیئے جوڑے تکڑے خا لن تم اکتہا کرا ہوئے ویجرے پروگرام کے تبقیر ہر وقت راشی ویجرے پروگرام لاتنے گستائی شوئے وزا وقت راگنے ہم بعد رجمہ سے پرا گئی نانے مگ دام علم آئے و عبدالله ماسا الماسی که داره کرده و خوانی کرده و موسی کهی بیای براسی بیام براسی نیمه جوب تا چهول نیمه بخپلا خوانه تو تو چرا تشه که وی مرا باز اول دلم داشت مون رو برو رمونه و آنچه که سوکله کله او که تو هم اگه پیش بخش خوش لای که براسی و الحمدلله باز پروگرامونه مون که او که خوبی که خرابی تو از من اولی که خواه کنه خواه و مون رسول جه پروگرام نه روش خود تابع لر رجاو روزای که ورزشی به بازار که گذو و آر یا شای پنزوس روپیه گرانش وای مگاری و سری دست وار که وجود داشتی لگر راهو کرد و ولی خودی شپیری لخی و رزیدی مادر سر می دلی برنامونو روزاینو که گاتلی برنامونو استارت کرد آنها باور نگار را خم کرده چی پنزوس روپیه تیکانم کرده ولیو خا پی پنج روپیه تیکانا خورایی زنده با دکم چیه؟ گاه دل دکوس گاه پی خاور کیو گاه پچاس روپیه روزه مادری ولی یه تمرس هاتش هم خاله زنده باد. به او سر رو با پنجوس روبه کی؟ الحمدلله خلوت کی شهور آگر نه؟ هم دو قبرکات ده چیا بر سر او کنی کی راو کنی کی؟ مونگو تا خبر او گفته را که کی او که ابل جخپلا کی او کی ابل جخپلا کی او کی؟ من دست سر کاله که گذاره کی کی او کی کی؟ الحمدلله خمون گخپلا لگه تام دان سیاد کو چه تو از من داشت شهر خکو لگی دیر کو برون وگاس خبره که ولی چی؟ که ما می داشتیم پسوند کی او شی پنجوس روبه کی لو؟ ما چه وقت خب آتاس وقت کدوم نمیگر تا وارد چیوی چی بور آخ داشتی دای چی کدشی سر و خوی لرای بی پلان خوی بی دنگای پیاز بی گازارا بی دکی واجی گازارا ودرا میشه ورشو نه دکی واجی نه اما دیوی واجی ما وارد تلارش است اگر تا وقت کساب چه چنان یا خسته بود چه تلارش ما لی با گروپی را که پاتاس گروپی را که بزرگی خسته بود ما پنجوش پتو خوب با گروپ رازی پاگاشی چکه مکی نو بس وچ استاد جانب سلوپی میگه که داره حق انالی باید میلیری داری دوی داری وقت نمالی خانسه کی نو دست یه خولی خولی خوراکونه پیور خوراکونه خخ خوراکونه لازم بیشتر تو آورم ما تو خونه وچ پنزوس بیگرانه واسطه چیشه خشی شه خشی او پیسی دیو لگی او کورل میآورد شکر الحمدلله خونی ملک سے چکبہ خبہ اکڑا ڈیر زبردستہ خبہ اکڑا لکا ڈیر پکی لوٹ بہر آوارا پستا خلا اللہ والے خلقم پکیشتا چکبہ زلکی غریبان پارا درد بھی رحم بھی آگا پکی توانم کی خواشای غریب لرسیوی پدا کی مکسا ڈیر چکم مرگری میڈیا والے یوگو ویڈیو والے مکسو تسی تسی کور لے راشن ورسا والے ملک سے بیرکول لکا پر شمال می بو او چوس را ټیکل سره کاولو یمو کو سوچ کوم نو مو کو پراتو و غور سوال یل دو خوشال کیو الله پاک الله پاک یو کور په او کو الله پاک دو خوشال کیو نور ده به هر برګونو چې څوک من دم امداد غي اغا کسان الله پاک یو نور تا قات نور تا قات دې چې نور غریبانو سره مرسته وکي الله او ته بد مخ کولو کې او امين او مو خو دا غفار دې چې لاس خم نه کیږي خلی خم کیږي دا او غوې شو الله دو خوشال کی الله میډیا را مګری خوشال کی الله نور خوشال کی ډیر خلک هم داسې مرسته وکړه منډه یو والا والا پاک مونږ لا واسرا کی مو کوشش کوم چې دوه سره خبرو کو یو یو تراولو تفصیلی خبرې اوسره کو چا چې پاره ځکه بلډه تل شو ریکړي وسی به پاک اسلام بچا مرګ محمد اظهر ده پکې کاشف کو کی خیر ده پکې دا پاس کې لري دا ما ځاله نو وتل اره الله رولا پکې دوه پکې ډېر مل مل کې دوله ادا کړ تا کې ایبو په جام علاقہ کې چې کوم منډي والے نو کوشش کوي دوه سره خبرې مو شوري چې تاسو لا یو اوره ولو دوه سره دا پولو او تاسو ته پخپلا پختلې وګو نه تاسو علاقہ کې که څوک چې بل راسو ته وځي مونږ علاقہ کې تاسو څوک شته چې مدد ضرورت یو تا چې یو په ذریعہ مدد ورور اسيږي مونږ ته پاتہ نه لګي مونږ ته پوښتنه کوي شو کې دا شي چې مونږ تاسو وایو چې دا سره ته ضرورت مونږ پیغام کې رسو
الله پاک هغه کسانو چې کم دي ولی خو هغه ضروري دي ځکه چې یو سره وسایل دي او موږ سره صرف دومره چې پیغام دی رسول بالکل بالکل خو هغه ته ځکه رسول دي هغه سودا اسې لکه مکنتیس په تیغه پسې واچوي په واسپنه پسې راغونډي داسې غریب هم څه ګرځي ونه چې کوشش کوي الله دا خلک هم خوشحاله کوي چې څوک یې وویني او دوله یې راورسوي مړه ټول یو تار دی بس دوا الله پاک دا سړي دوا کوي بس منډه تړه او هر شی بڑا چوپ کے کم کے دورا دا پڑا لا پک ہے ضرور گئی اجر گر کئی دا بڑا فٹ بال تے چھو شاٹ کیو ہے کر بھی کی ملک سے ملک حبیب لے کیدا السلام علیکم ٹول ٹیم دا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ او می ساتھ چرو جوڑ بو اللہ فضل دا رو جوڑ یو دستی الحمدللہ کور کی بے بیماراں دی سپیشل دعا اپیل کو استاد سودا استاد سودا کتل کو تا بالکل کتل کی بے تا دعا بس اللہ پاک دا بیماراں دے نیک عمل دے بڑا روح کی والا پاک صحت مند کی والا پاک کم تقریبا سختی تو سو ټول واړه وستر وو الله پاک هغه مې ایسي کی پاک الهي دې موږ سي د اسباب روان کې تاسو هم روان کې الله پاک خپل لړې دارو کا امين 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 او چرته چرته بیماران دې الله ولا روښ نه کړی امين امين جی راځي موږ مرګره قدير لا دې موږ څخه دوه دار د خپل ولر د سخت تکلیف ته لا امين امين الله پاک هغه یو خپل سپیشل دا و ما خو کې و تا غوا شړې دې یا شړې و تا ما ګور ما خو کې دوار مسلمان تا غو قبليږي ملک صاحب پدا روجا کې ډېر خخ خپل کوله وی ډېر خخ غوي خلکو ته خراب شي خراب پټه کو کې لګه په هر شي کې کی بکرو سرکار غل بل بوتل نه چې ډرام ته ور وشه ټول سرکار سرکار شي نو شه بل کې ور دي چې چې را وخه یې ګو ملک دی دا نو شو ویل او اسی ولړ ډول شي دوی تړ درې تړ شو ته جوړي کې وشي زندګي افر نه ښه نو کی بکر خاص نه خښه ورته سبا جکم په بازار کې دې شو دوه ټینکی وی نه شو دا به نه سټی کو کې راځي دا خو دا جو بو ټینکی مزل دي خو شو دې نه لري او څو کوم دا غوي ول دا غوي دې جام بازار کې جام بازار کې ولې جام بازار کې مې بو ټینکی ولې دي شو دو نه خو سم بو مې ولې دي سه شو دو مې ولې دي شو بل دې چې سم نو بس دا سه فرض چې اوس او دا سه و چې الله په غو منفلو باندې راخو کې ډېر کمزوري شو غوړې ما غوړې او زیه ورغه مې ګډې دا مخکې مخ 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 کې نو زنه نه ساتلې بلکه ور خوراکونه و داسه و او سبلا زیو کاس و لاندې سره چې ډایبی کیو شې زرو په نیم کیلو غړي او په کوم پاتان دی کې راځي دا اوریجنل یو کارو وي نو اوس نو اوریجنل نو اوریجنل اوریجنل نه پیژنې بس اوس وخت راو غو مره باندې او کې او خلکو ته مو خواسته چې دونه برشه ما خرسه او غو ته مو خواسته چې دونه بر داخلي ما نو اوس چاته څه په جدول باندې شروع ما مې ته چې پاتا غو نه لګي کنه پاتو بیا باندې لګي چې هشړې صادق شي سیده شي ساپاشی بل انتظامیہ چې هغه علاقے انتظامیہ چې کومه وي چا له کوشش وکړي معلومات لري انتظامیہ خو ناست نمبر ایک سکول سره اره زوی مو سره چې ولې دا یو د څه تکلیف دی او هغه د خوسته جو په سکل ټیکو کې چې بازار کې راشه ګران ده د شهر ځان ده نمبر ایک سکول سره انتظامیہ ولا ناست یو ولا راپورټ سره یو به بیک شنه خلی پرون خپل پرون څه وشو پرون لري ولا غاره خو نه یم چې ملري مول ارا غړې او پس ماز موبایل مې ته ونه مو چې تا غړې څه ته غړې خسته وي په څو کې شي درې سره کې سم ته ویل چې خو به خوند هم خراب وي بیا دې شي نه نه مړه دونیم سره ورکشم نه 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 شي دوس ما چې غړې بس ته زړه ته راو او ته مودل غره ویډیو راکا دا خراب دي شي نه سره کې وري ما چې بس از مو ته شم ګرمې شو تر کا یو دواتي هیڅ نه پلاش کې دواته او سره نه په درې درې سره یو کې ساته درو سره زګړې حساب سره اے کنه سره وړو وړو دې ته وشتي اخر نه واسه به یې ګایې سره راکا یو دوا ملک صاحب را څوک مې سره دا اسرو افریدی لیکلی السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام عاقب قاصد لیکلی السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو خیو صاحب او زه هم په دې ټایم حجره کې ناست یم واقعي حجره کې د حجره پروګرام او ردل ډیر مزه کوي الله کامیاب ساته الله خوشاله لره غریبانو باندې خاص خیال سات خیال کول پکار دی په دې روزا کې چې وسره ډېر هیلپ شي بالکل کار والا چې غریب حق کولی خبره وکړه الله پاک تا غوندې سوچ حاصل لوي کې غریبانو باندې خیال کول پکار دی خو غریبانو کې یو کار دی چې ته منډه ترډه و بالکل زړه سکون وي سکون او مسلمانانو ورونو هغه کسانو ته ویم چې چا واسطه یې چا لاس واسطه یې څوک یو سړک نه څوک پیری کې څوک سره چکنی واخلي والله چې زړه سکون دی په زړه سکون هم دی الله مرز کېږي چې زړه سکون نیولې د لای غریب سره خو کې خزل نه نو یو غری زړه بس خپل له د زړه سره واښوري کې ورځي وي
یو خاط دی او سکون ده پکې بار بار بیا یو یو په لاس ده مونږ کله کله سی په خپل هم داسې یو چې یو لاس په چاله ورکو هغه زړه په پیمان دوري چې الله به مونږ بل ځای تیار یو کړو نو الله ویل چې به په بدل کې لاسر کوم لاسر کوم بل چې چا داسې ورکو سلګومې ورکو الله په مونږ بل ځای کې کړیا کې مونږ ته وایي چې بڑا مالک سی بس تیر شه په سوداګر زپا زو شپ تر به گزاراو کی نو وړ غټ کی توان نشتا توان نشتا نو دا الله په څه تجارت ہے ولا څه تجارت کوي ته توان نس کړل نه بس روزه کې چې څومره کوشش نه شو کولای ډیر نه شو کولای له خو کاو چاله کو سره دا نه واخلو کلول واخلو چاله چاله یو وخت سبزی واخلو چاله ټماټر واخلو نیم سر واخلو هوا واخلو چاله زو خلو ټ سیو رټ سی دا ویډیو کو نه ډیر چاله کی چوک سه خلو وخت وای رته وای اغه شته جوړ ورو به پیګه چې نشه اخستای یو راس شلور به مرابا چک نه ماستا دا شین واخلو خو د خپل د سکون دی پاره سر سکون دی پاره یو یو داسې طریقه تاسو خو جوړ سکون دی یو پاره بالکل رازو کمل شنو تا جانگیر خان افریدی چکم انور علی بھائی روڈ دا السلام علیکم جانگیر خان بھائی رازو تا سپیشل سلام ڈیرا بازا کے وی ستاسو پروگرام الا دی جوت دی لارا امین امین تو سارا خوشار شی خوشار شی عادل افریدی سلامونه لگلی وعلیکم السلام عادل خا عادل بھائی افتخی جوڑی عادل بھائی روزا کے کلا کلا روزا غا داسې موږ هم دا خبره کوو داسې دا کلا کلا کوا له دا کلا کلا کوا کا په وکاله شرات نه مال په خبي کې روپیا را کوا چې زه چې کومي وجري ټیم نه لا غري خار غري به زه ولا په زرو جماعت را خلم اے تاسو را ته خلک کې زره وي وړو ته تلوي چې موږ را کوا دې رسو اے بس رمضان سي بيبي نو راځو دوباره ټاپ ته ځو بازار کې کم کیمیکل سره کو دا بلاويږي کچالار خو چې سره یې لسکو زکه چې کچالارو کې چې کوم چکلیو مرچکیو کم روپیے کا غړ دې کې غړ غوخه خو باندې کې اثر و خایې سا او دا چې بچې کې برتا ای هاي سا چې نو هر غوا خو خوي او دا چې وګو چې په ور خورو ګونه خورو خولي خورو ګونه خورو او دا شې نه ما کو رجا ما دې کې نه وړه زیاتې ګړې پر واټې ما خورو ماره خو برو وتی دي دا نه خو سربتونه لګ افتاو شو چې خراب دا خورو ګونه سربتونه لګ ځاو زه ته خیر دې ته کې او دا سي عامو بس خو بل دا چې اوس لگا روجا سختې کې په مزه مزه لو اوپر لګي اس خو په سٹارټ کې ساړه په یک دم څوبلي اوپر شي کې نو بیا نو فارا کول شي نو تراوي کول شي راڅو کبل شروع درته اے به قدیر افریدی لیکلي چې کفایت هم سکلو لل سلامونه راجو وعليكم السلام قادر صاحب کفایت لچ پول پوجرا کې کوم مو عزت پر کړه او غ عزت لا دبره باغ باغ شوې غټ شوې چې خوشاله لې د چوټي کړه زوی پیوشل لې راوخه ساجد خان نکلی چې زما د طرف را تاسو ټولو ته ډېر ډېر سلامونه علیکم سلام مالک صاحب علیکم سلام علیکم خوشاله او آباد لرا مننه مهرباني خوشحال شي ها عادل افریدی نکلی هغه زید روپی دی ورکړی دی بس عادل ہو جیسے چلا عادل روپی ورکړی په پیسې دې پوی نه شو ای دو بارای راو گا بل دا سید چی سید عارف لکلی سلام دا قطر و علیکم سلام سید عارف خی جوڑی ہے قطر رو جیو دیر سختی بھی سختیم دی بس مکتا مسافر رو جمعنا سم سخت ہے بچی ترہائی میں سخت ہے اللہ یا تاثارہ کی اللہ یا بختر راو اس لے گا اللہ یا بختر راو اس لے گا اسلام علیکم اللہ کے لیے بے لکلی چی مالک صاحب خب سور کیا ہے مالک صاحب سور کی سنگا دی وجه درو پوری و دیوی و سر پورت شي د په د هوس سبوي شو کنه والا چې بس مړه تاسو برا کا ته یاران دوستانو بس موږ ته ډیر ځات شي په څه ته پوری خلګا و یره دا راځه ما سی به تا خبره شي منظر بس سی ونی مای با وای ونی مای پرې وی غوم دا و دوم او بس سی غو نه وښم بیا سبای مون چې وکم ها جامع ما جامع زرا سبای کی خو په طریقې چې وکم بیا نه پس و دوشم لازم و دوشم چې ها عبادت باندې لګ لګ گزارا او گستری شو داس بنست چې کو بادا ما سنست لري کی مړه عبادت عبادت وی اسا زړه سکون ملويږي اسا مخ کړه کیږي اسا الله په غرزه کیږي برکات کراسي بخوله کی دا شي نوي خو بیا هم بار 13 غنټه زوی خو مش به خو اینو دې نه پات بیا ودوشه ما چې ودوشه ما په ټوټیم
لکه اوس بازار لا وته چټي بیٹه وو ولدا کنا ولدا کنا ودا چې خور وینا چې وته سره ویل شي غا شي وی الله مړ والی وته بالکل ډنډر یو خیو او خوشحال شي بل به سچکړه به دلاج په کولی هو په سر کړه بالکل په کولی په سر کړه والا شي په کول په سر کړه صاحب جوړه وای نو موږ شو هغه دغه چې څنګه لباس وره د سوټ بوټ نو موږ په تاسو خو یل شو تاسو موږ خو یل شو چې موږ تاسو لا خبر پروګرام مرو تاسو الحمدلله موږ ته وګزو زلم خوشی موږ تاسو ته وګزو ا موږ سی پاتو کو موږ تاسو کو نو په باندې موږ ډیر خوشاله ګو زړه په سکو راځي ا ولې کلی اختر ولې کلی چې هغه شری د شہزادہ شہزادہ اوس کو شو لګو واده شو دی ولا بدره غو کی ته کیږي وخت ورو پور دی شي او دلتا دکان لري شي وینم ته کړی او شپ شپ شو یا کار راغی راغی کنه پروگرام ته تاسو سره زمون شو خطا کول نه مخې کول شو نو تاسو کول شو چې یو کس مې ته کینو به پر موږ به تاسو تازه زړه ورو زه کړی تاسو په پروگرام ساده شو عادل لیکلی شي تا تا چې ویل نو پیرا ولا ما په مخ کې لګری وای غدي سوګ بالکل تور په موږ نه وپتا ولا کړی نه و په جماعت وړې او تا ډیره میرا پوري ځکه چې راو په غریب ده اوس بیا په انتظار یو چې بیا سی او کاش وی چې راو لای کی چې بلته ولا ګوتار شهر سره ټیم تا ولا شهر سره دلې به نه وپنه پختنم کولای شي چې شت شه بل راغسته و ډیټیل تا غسته شو به وسه خپل روپې کمپیر زګو تا وکړو یقین دے پارا مر لگا بڑا آواز سے وقت سلام سودا چکل ہے نو دا سودا چې کدا چې دا سوداګر د سونی او سونی سره تړلو نو مې سر بچو ته وې چې سونی سره تړم نو چې دا وخت کې یو بوډی خزم تلی و نو خلکو د کې ورو چې وزا مړ ته څه شو ته څه نه راغلی شي څه په سره سودا کوي نو چې څنګه چل دی یو وطن لري سره وخت را نو چې یو وطن لري سره وې چې ته وزا سره دوی چې نه وزم نه الله په کوو بل په اخر د قیامت ورځو کې قیامت کې یو چې اخر بیر شو چې سفر زم سودا را څوک تلو ا بیر شو نو زه خو کې بل زم خپل خو نه شم مونږ په هغه باندې مونږ له څوک مرګ مار لګو غو مونږ په لاس باندې په پیغام باندې په خپل کلی کې د سخم کو ور سره نو مونږ ولا په مونږ له ماجر راکی عادل لیکلی هغه پنځه زره ولاګه بس چې سبواله وځي ځان سره ورو بس اوس تکلیف مې کوه ځکه چې چاته یې ور لګی ورو ډیر تکلیف ته سبوی ځان سره ورو بس دا خا بیا نه موږ خلکو ته یو ته ضرورت ما سره خپل مال ته موجود دی ورسې کې 5000 روپے به تا والا کا ای دا شپ کې دی لازم کې شي زه کوم له نه مور راغلم دا ته ته خو یو چې دوزه کې کور دی ورو لګو یو ضرورت ما سره اوس موږ دا مسج کې وای چې ویل ګو که ته خپل نه راوځي نه لښ لو ته بوریک اوس نه سبا ای سبا راوځي غل ذکر خلول شي مرہ سے برسو ہے بازار خوراکونو بارا گیا بازار خوراکونو بارا گیا رسو ورا شیر بولا بولے اپنا اس میں سنو روپا گستے پیتش پیت دادے سنو روپا گا چاولے آیا مو آچا بولے خوچے وای اخلی بیاد کیا غم بھی کنا تا یو خو گیس جوڑائی گیس خو جوڑائی مو وڑی ہے گیس جوڑا بولو تازہ تازہ فرشتانا بلکہ کے چکم ہے بغنا پاتو شیر خور جماعتی کی دویو ڈم پر جوڑ کی بیا پاتو شیر بیا پشاپرو کی واچائی اور دوبارہ بیا تاوتی را تاوتی کی نو کہتے جو تاوہ پڑ لی مزدوری خدا کی خلب کی تاوان کہ منگم داغ چانڈی والا یو شہید زور لاخلے چکنے لوگ بلا وخلا پیسے مشہور
او وی چې خرګو نه بیت شي خره بالکل هم صحیح دی نو دین الحمدلله شکر دی شي کومه نشته خخړای ټول چې وګصه وسمو د شو کولم نه معلوم میګیو سیندیس هم هم نه معلوم میګیو سړ سړ دی ګورس کړی دی نو یا خنه کوي ببل وخت نه کوي ووز وخت نه کوي نو کله وایي کوي الله سترګې پټه ما کو چې سترګې پټه شیم دا خیر رسی دا سوګه چې لګي روزي پاتې دا وخیر مطلبی مطلبی شپې پاتې دی پدای کې راځه صدقه کاوه سلو کا وېد وسو کا وېزي نور جام واسه به سي جوړاولو لیکلي چې ملک صاحب تعالی لا کولر لري خیر په دزلت شي لا لا خوشال کا مونږ لا هیڅ مونږ لا هیڅ مارا غوا هغه خان او سمونږ کې سزا ده ډېر ورځې ده هر سال کا منډا والی ہے دل زیادہ حالت خراب تھی ډېر حالت خرابي او سي مو وي چې دا او د څوک وو دا ما دا غا راپورټ کې ورسو چر دګون دګون کې چر دبلی کې و سیدا عبد الله په ګراولو شادل په واتس اپ لپاره بلدا سټګا ما عبد الله په دل لا واتس اپ پر سټ کو غادل غپ په غپ پټ کې بس موږ څه زادہ ته خواست کو چې مېره باندې او کې کس کې نه نغم جن دې پرې ورو جار ورو خو دې او کال کې دا کس کې نه شروع کړی دا خو وسا وسا دا چې څومره خوي دا سوي چې دا سه خوي لګه تندور باید خشاخ کرد خشاخ کرد بلکه حسد که ده دو بس حسد که ده دو بس تصوال کهو ایده رو مرگویو ده خبره اولا شزاده تا بویو شزاده ایسه که بدا خوسته که پریده مرا واسر سره یه پریده مدا سان سره یه پریده یه سره یه پریده و زینه جی سره یه پریده ده که نگه مکم یا جینه ده مینا گیلا من ده کریم سیب ده مینا خاپه ده وارو که کریم اپل که خود سره یه لوخی والا پیر سیب نام درستا خاپه ده الماسه نه خاپه ده و میرا والیو که ده شینه مکاوه ته تا راشی غریبان لراشی خولی خبره تا گی تا تا برا باجی کری پتنده بانده و بس ایسی که نور دا بانجانا دا کوتا با ساداری میسی که گرمی رو گرمی شوه مون دا خولی بخول دا خولی مگدو بس دا منوال دیا لپاک دا دو خوشوال کی دا با مون پیو شی بانده کسی یو سی گرم از کارا خسته ای موسم چین شوی سی اکو را جامعه سب تا یو چرا با بانجان دا وینی اگه میسی کرای بس الحمدلله مون که میسی کهو خدا وجره تا لگا سی که دانال دا شو با حرم خلق سی اصلا چه سی خلقم کسی چه دو ویچ دا وجره خلق اوز دا گو دم دمو وجره شروع کرده من در یو وجره لگ درون لگ باز که وقتا کنون کولی شو اردو والا خلق دی نور خلق دی چه وجره نمار وی دلی وی دلی نوی اوی چه وجره خلق و سنگی بلا وبر مخ که مونگ دا خلق شایو چه فرارکا شایو سنگی پرایو سنگی بی بارا و سنگی بی دا گو مونو دلی و دو گا خوان که ولو نو بس مونگم دا گا مستم چنچ که و شزادا سوارتا که ولو دا گارم بانیان دی ایسه که بس ایسه که بانیان آقا نکلی آدین افریدی جه شزادا گاره خرس کلو بلکل گاره خرس کلو مالی حالات دیر دیر که بس به صورت شوه کوری جون کلو بس یکی واجه نیل که مالی حالات کم زوره شوه و بیام کچری دو بازار که کچری دو نو چو بلا پانزو سو چو سرو چه اخرو و ده بخورو گریشینا و مون خوی یاران دوستانی بس مون تاویی نو پروژه ډیر ماشاءالله ډیر ښه خوشی ملک صاحب داسې خوشی چې لکه اوس نهمه او ډیرو خلکو لسمه موږ لسمه خو که ما اوس پته مرته بغیر ته ووایي چې موږ نهمه روجا او چې والله کوم خبر یو په دومره ټینشن کې په منډو کې یو الحمدلله سي تیریږي چې شپانډې غتیره کوو ورځې ودو چې بیا عمره جای شي لمانځه ټیم نه جامع ټیم نه پورته شو بیا چې پیروزو بازار کې پروتاوي وو سودا اخلو بیا مرسته ټیم نوي کله لس منټه پاتې او کله پنځه لس خو یوه خبره ده چې الله پاک نه راضي کېږي چې کله روژه کې دوه درې منټه پاتې راجم باسي بالکل دا هغه وار مسلمان دی هغه دواګانو قبلېدو ټیم قبلېدو ټیم خاصې میزان د پاره کا تاسو هر څنګه یو قبل د پاره دا واکه و قبله وای چې قبله قبول شي او انا له وسیلې سوال هر څړي تا کو وار سره الله پاک انا له باندې روژه ماته کې کبیا نوی نوی پهلې په کجوره ماته وو کجوره نه پاسې په وو ماته وو مالګه اغه مالګه وو بیا مالګه دا درې شینو باندې پیلا پیلا ککاو له شو مې مالګره ته چې روجه پتی شي ماتيږي مې وره ته چې نه روجه په هغه ماتيږي چې وبوس کي نو مالګه وو هغه خړې مې برسې وو غړې ولټي وو کې مو ته چې نه روجه خا ما خمر ځان چې وشي بیا ماتيږي بیا سره ماتيږي وخت یې داخلي شخص سره ماتيږي دا خو ته خوړه ماتوی خو نه ماتل خو یغې چې فرایز رسیدې خو خپل ازان وشو او باغه طریقې ماته کې انا اجر پیر کی ورته په خټم ډل شي نو بس خبره داسي چې روجا کې ما غشې اخلو چې تاسو صحت لم خوي ما سر کټه مړ غو تاسو خدي چې بس نو زیو په هر با شروع کړی څوک تشه خوري څوک تشه خوري نو میرا بانی وکړو چې هغه شی غو روجا کې
مندي نو روجا خولي خولي خوراکونو سره ماتا کو لوکو لوکو خوراکونو سره ماتا کو روجي مثال داسې دی کنه لکه ما غړل بورو کې ایک دم وزن کما شو مزه مزه په وزن اچو لګل خوراک او خولې کو صحیح کو بل تا کو او حق کولی انډه کو دا کډو کار انډه کو وغه خام کې اچو چار شه بخاو دا نورې اچاره ما چاره چکنی غانی مچوی غانی گئی دا شینا یخ پر چکنی گو یمون گی غرور والا دیو بخی اللہ دل جنتون درگی چې څومره مړی څومره مسلمانان مړی انا بخیا یو یو غزون اخ غوره چکنی گو لرا جان واسه یو خډره خزا کوي او بس ما داو یو بواس کی او زړه راځه تا یو کړه سی کیلو دو یو کړه ها او به یو تا کینستو سر غزون یو یخ غرو چکنی ولا بټا غوی کړ بس لګه لګه یو ویشل پار سړی بادای عمر نه داتو زال او دوه داړې دوه داړې اوزون د روجې بار واخستل او یې غکړ او الله پاک دا په هغه ځای کې قبول کی چې اوس مې راغله ده الله دې د هر سړی چې څومره صدقه وي څومره عبادت وي څومره ضرورت وي خلکو یې پوره کړی وي الله پاک دا قبول منظور کی یې موږ د روجې برکات باندې یې دوه الله پاک وسیله سو په غریبانو راوړی کی یې د روجې برکات باندې چې چا خګړه کړی الله پاک یې په دواوی لري دا سه کله کله ویډیو غواره او سمو ما ویډیو غاته یو بوډا وو چې ډیره خوشحالي و جوړل خلک خوان نه جوړي و دې ډیره خوشحالي و جوړل الله په هغه خلک هم خوشحال کی چې پټ پټ صدقه کوي الله لا هغه خوشحال کی چې سرګند یې کوي او صدقه ډېر خوره شای اکه لګي ګډه رہی بس مو کور په کور دی رزق یې ګل نه انا رزق اول دی بس ته بلک سره خبرې خپل وټو بس دا وایو کو ای بس دا پروګرام دی بیا ګیرو شو بیا ګیرو شو یا الله هغه خلک خوشحال کی چې چا واس نه وی یا الله هغه خلک خوشحال کی چې څوک مدد کوي یا الله هغه خلک خوشحال کی چې څوک بیماران یا الله په بیماران با بیماران روح کی او الله په دا ایو خلکو وسیله اسباب روان کی چې چا درخ نه لګیږي پاک الهی دا په ورخ میږي سره مونږه مونږه وجزان یو مونږه په ګرام یو الله پاک مونږ ټول باندې راخو کی ان لله و ان الیه راجعون پاکی خیر پېخ کی والسلام و سلام.